السلام عليكم. یو پختون رو قصه کوي چې زه په د روژې په میاشت کې یو کار د جاپان کې وم. هلته مې څه کاروبار کاوه، څه بزنس مې کاوه. کله چې زه هلته کې وم نو زما غاړې ته یوه جاپاني جینۍ راغله د دې روژې په میاشت کې، او کله چې زما خواته کې راغله نو زما نه یو خطرناک یو ډېر غټ سوال وکړو، او زه ډېر حیران کړم. څه سوال یې رانه وکړو؟ سوال یې رانه دا وکړو چې تاسو دا روژې ولې نیسئ؟ نو زما په خوله کې خوم څه دا غلم و سسوال یا جواب سی زما په خوله کې نه و. نو ما ورته وویل چې په دې میاشت کې مونږ د غلطو کارونو نه، د غلط څیزونو نه، د کنځلو نه، د دې نه منی کیږو. نو هغه جنۍ ډېر ریاکشن واخیست، او په دې باندې داسې غصه ورته شوه چې تاسو مسلمانان صرف اور صرف په دې یوه میاشت کې غلط کارونه نه کوئ او لانجې نه کوئ. نو بیا یې زه ډېر حیران کړم چې تا ما په دې زړه کې سوچ وکړم چې مګر صرف ما غلطه خبره وکړه چې په دې یوه میاشت کې مونږ نو هغه د کوم چې جاپانی جنۍ وه هغې ما ته وویل چې ستاسو نه خو مونږ ښه یو، مونږ هر کار نه غلط کار کوو. دا یوه خبره یاد ساتئ چې غیر مسلمه چې کوم کسان دي هغه هېڅکله مو غلط کار نه کوي، نه ملاوټي کوي، نه غلط نه دوکې کوي، هېڅ سم نه کوي. غلط کار یو هېڅ سم نه کوي د هغو سره، یعنی شیطان نه. شیطان خو صرف او صرف مسلمان پسې ورنحتې دی. نو چې کله هغې ورته وویل چې مونږ صرف اور صرف د روژې د پښتون ورته وویل چې مونږ د روژې په میاشت کې د کنځلو نه، د لانجو، د رد بد نه، د دې نه ځان ساتو. نو هغه جنۍ ورته وویل چې مونږ خو هر کال د کنځلو، د رد بد نه، د ملاوټ نه، د دوکو نه، مونږ خو هر کال بس دغه یي. خو چې کله پښتون دغه واورېده نو ډېر خفه شو، او هغه جنۍ ورته وویل چې تاسو د روژې څه تاسو به ځان باندې دا لوږه څه دپاره تېروئ؟ نو هغه ورته وویل چې د دې مونږ د کنځلو نه، د دې نه ځان ساتو. نو هغه جاپانی ورته وویل چې مونږ صرف اور صرف لوږه په کال کې روپیه په ځان باندې راولو، د هغو خپل ټیم یې د لوږې په باره کې چې د ځان باندې خېټه دغه کوي، خپل باډي دغه کوي. د انګریزان والې چا په چوبندي دي، څه غټ غټ دي، دا په میاشت کې دغه کوي. د باډي دپاره د غرمو ضرورت دي، بون چې کله کېږي دا د غرمو وایټامن ډي دي کې هغې د سیند غاړې ته راځي، او خپل دغه دلته چې دا خلک اوبو کې لامبې هغې په غرید کې رغړي. نو هغې چې دغه واور ورته وویل، او هغه انګریز هغه جاپانی چې نه که د نن سبا د دې مسلمانانو نه خبره شوه چې دا په صرف اور صرف په روژې په میاشت کې دا کارونه کوي، او په روژې په میاشت کې دا ارزانښت چیرته راولي؟ که هغه خبره شوه چې په باجوړ کې نن سبا په بوزه کې اوړه په 2500 په روژه کې په 3000 دي. نو هغه به څومره د خفهوي، هغه به څومره پریشانه شي چې دا مسلمانان دي چې دا خپل په روژې په میاشت کې صرف اور صرف داسې کارونه کوي.